دغه ماحول په پښتنو کې پیدا کا خقام دے زبار ډیر ګرځما ډیر تجربه مې دا ډیر خلک مې ولیدو په دې کې چې د ژوند یو څو ګډ سي زبار نشته ګوره زما نه په یو ځای کې په کلچر کانفرنس هم ډېر هوښیار خلک ول راغلی وو جدا جدا قومونه ډېر ښه خلک وو زما نه په هر لحاظ قابل وو خو لکه میدان ما وهلی وو ولې مې وهلی وو ما خو اقرار وکړ چې هوښیار خو هغه وه قابل زما کلچر ښه وو نو ما د کلچر په وجه میدان وو ما نو I was not so capable to. No, no. They were capable to. Was angry, but we know about. I hook a culture, not even I can give the capir the disease. That's no manaka. Yeah, the Noro Malkuno. Did they get you so now? No. They were capable. They were fluent. They how to speak and how to handle. So, Hanku. غوره کړم ولې ما چې په کوم کلچر باس وکړه کلچر ښه وو او څومره په ساده ټکو کې زما نه دا تپوس شو په سوالونو کې چې تا خو د دې ډېر سیات صفت وکړو دا دې وکړو دا څه شی دی ما دې تاسو ما وی چې دې پښتونولي او دا خو زه ته یو خبر وکړم چې دا د ویلو شی نه دی دا د کولو شی دی نو پوهېده پې هم ګران دي ګاډ نوز یوټر اباوټ دیس بینګ اے پښتون زه په خپله هم نه پوهېږم بیا ما خو تاته وایي زه ته په خپله هم نه پوهېږم خو چې د کولو زیری شي کولی شم ویلی نه شم تا پې نه شم پوه کولی ولې دا یو عمل دی نه خیر راغلي هغه سوال هلته طریقه په کانفرنس کې دی چې پوه کوي به اوس پاکستان نه دی چې به سوال نه کوي ما ورته دوه غټې خبرې تیاړو نور ما بیا اوږد باس دی که بیا دې ډېر غوښتم ما پسې هوټل ته به راشي یو مېلما نه مېلما تاسو خو نه عادت او نه کار نه کوئ د دې خو پرسکه کوئ بیا هم زه ښیم او زما ستا پرخ دی دی ولې نو ما خو به تا به مېلما راشي نو هوټل ته به یې بوځي یو پیاده چای به وڅښي بیا به وله کور پوخ کړي اوکې دی او ما زما مېلمه بل شان دی یو چې زما مېلمه راځي نو که د هغو سره ما د پلار هم رعزت ونه کړو نو خفه کېږي او شی پرې یوځي ما ته دغه ډیوټي هم ده دویمه دا چې زما د مېلمه به په خپله رضا راځي او دی په خپله رضا ځي زما په رضا نه ځي کېدای شي د میاشت دېره شي زه به هر ځای کې یم پیدا کوم به راوړم به دله په ورځ یم هره ورځ به زور کوم چې بلې ته ښه شم یوه دا یوه دا که زما د کور خوا ته هوټل دی بیا ولتې نه خوري بیا زما مېلمه دی نه ټپ هوټل بیا وه خو ما یې دلته مې هم ډیوټي نه ختمېږي دی ها مایک زما زوی او دې پسه خبره وران شو هغه دلته سخته خبره وکړه یا کنځل وکړه یا ته ګزار وکړو زه به زوی وهم کلي سړی خو ما یې سوال نه پیدا کېږي بیا ما یې زمونږ د دانو او کسبګري نایي یو ترکانه امام او دا بیا ما وی زما مېلمه دی نو زما نهیي به دی پرېخوري دمه پیسې نه د کاسي مای ګسټن هی بلانګس ټو می دویم دا که ده په لارې باندې څه غلطي کړې مرګ زینا غلا ډاکا انیتینګ او ده ما ته ځان راورسو هغه سړو سره به زما مقابله وي ښه
بیا ما وکړ دې تنګ شي یا وای چې زه وځم نو زه به د هغه دښمنانو نه دی اړوم او چې زه ورسره یم نو هغه دښمنان به ده ته څه نه شي ویلی ولې هغه به د ده سره اوس زما مقابلې ته ځان جوړی نو که ما ورسره په مخه وړي بیا خو اوکې که نه نه شي نو دی که مای زما حجرې ته کیناستوله ځي جومات ته ځي نو ده ته به د یو غټ مشر نواب خان ملک د هغې په سترګه کتی شي په حجره جومات کښې ځای به ورته ورکولی شي نو دا کیسه به د مېلمه سره وکړې اون دی کپ اپ ټي یو وانټ نو دا زه به څوکۍ کول غواړي څوکۍ کښې کېدای شي چې اکل خو ما یې پېغلې زه تا ته یو بله خبره کړم په دې خو به مای لږه ډېر مای زه په لارې ځم تا پټي نه راوختې له ما سره ملګری شو آی ډونټ نو اباؤټ یو ایون آی ډونټ نو یور نیم زه ستا نوم هم نه پېژنم څه وکړې خو له ما سره ملګری شو نو چې مونږ په لارې روان یو نو ناڅاپه تا ته مخې ته څوک لاس اچوي نو خدای ګوا دی چې زه مړ نه یمه او که تا له څه چل وشي پس آی هاو ټو فینش ویز پارنې ما یو که نه بیا مې کابل هغې دغه ته شه ما یې ځکه خو مونږ په پردي جنګ کښې در یو که نه دا خو مونږ په پردي جنګونو کښې مرو ما یې څه لږه ډېره خو مای د هغې ته وجه ښیم که نه ما تا ته وی چې اکشن بای اکشن بای ډوینګ بای ډاپټینګ نټ بای سپیکینګ نو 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 مای ګوره زما ښځې یا ما کله زما زوی ته ویل دی چې مېلمه به راولې تختې به نه داسې به نه کوي مای کله ته مونږ خو دوی په دې کوڅه کښېني په کلي کښېني په جومات کښېني په حجره کښېني لکه پلار مې سړي ته کلک شو مې چې راځه سړی شپکه ډوډۍ بدل دې وخورې سړي زور کوی ځم نو ما پلار به ته لاس اچو را کو دی ما نه شې تللی نو مې د لوند دی ونه لیدو بیا چې پلار مې کور ته راغی نو مور ته نیکه څه ښه شی هغه روانه نو چرساګۍ دانه یې کاته اودای یې کاته غوړي یې کاته چې مېلمه دی چې هغه شی مونږ په خپله نه وخوړلی بیا مې پلار وي چې لکه یو کس دې مېلمه ته په برنډه کښې سملی مېلمه خطرناک دی مای دی د کور سړی نو د دې ویني نه اوکې ښه بیا مې وتې چې لکه ده سره به سنګوټې پور لاړ شي بیا ما وې ګوره د دې نه علاوه چې زما دا زوی و وی چې لکه په خدای خو کابره خان نه دی هغه ځای ما دې پلار ته څه سپکه خبره وکړه زما پلار ورته وي چې یقین په خدای وکړه ځان د مانې وژنم زورور سی ځان وژنم ځکه زما پلار کمزور وه د کلي خان و خو زما پلار ورته وي چې پارله یقین وکړه ځان د مانې وژنم نو ما دې ړوند دی دی ونه کاتو نو مونږ ته مای بیبي میندو ځان نه ده خوړلی چې مړ که دسې راته غوایي چې مړ که یا مړ شه تختي به نه مړ که یا مړ شه خو تختي به نه ما هغې تاسې دا وي دا ځای په کېر شو ما هغې ته وي چې مونږ مقابل کښې 50 کسونه ورځو هغې دا هلته ځي که وی ما یې دا ټول هلله ورځم نو ته خو یو سړی او ناټ څو بریو دونه بادر ما یې ما ته یې دا نه دي خوړلي چې مقابل به څه وي ورځې به یا ترپ یا خرپ نو کلیوال پرې نه راځي نو شا ته ترپ و که تخته چې کله ورته ښه شو بیا به خرپ وکړې او که نه اف یو وانټ ټو خرپ نو بیا خو به پکې دا نه چې دي څلوېښت یا زه یو یمه نو نو کاونټینګ نو بیا ما یو ما دې هلته هغه که نه نو دا لکه یو خان صاحب پلار دغه نه دي ویلي
یوان تا خپل خلق په پښتو نه دی پوه کړی چې موږ څه په کار ده. کوټه کې جنۍ سوال وکړو هغه جنکو یونیورسټي چې دا ده نو دلته چې موږ هلکانو دې سره وکړو نو بیا سبا لاندې بل ورځ بیا بار نه ده وکیلانو وویل وکیلان ته ما ډېر ما یار وویل ما زه د سپریم کورټ وکیل دی هغه سره خبرې نه شم کړی ته خیر خو عزت خدای دې خوشحاله کړي بوی هغه جنوکو کې چې سوال نو هغه ما خبره وکړه ما ته یې دیدیا نو ګورئ خبره دا ډېر سیزنه دي چې موږ نه دي ښودي لکه جنۍ دا سوال وکړو که نه هغه ورته ولور وایي که نه دا صحیح د سر پیسې مونږ ورته د سر پیسې وایو که نه ښه نو هغې چېره چې دا اخبارونه پسې ډېر لیکي او دا نو ما ورته بې بیزې یو خبره وکړو زه به هم نن چې نه دي خی خو یو خو دا زما کلتور دی زه به د دې خوبت کړو ناک پنجاب هغه ما پسې ورته په اخبار کې لیکي چې پښتانه ښځې خرڅوي نو دا زما کلچر دی د ده د خبت پیسبه به زه کړو خو په تاسو ټولو زما یو سوال دی دا زموږ مشرانو یې ښودو دی هر کار چې کېږي د هغې شاته سیچه دي سړي سره سړی بچي ویني نه پوه نه شي چې وعدې کړی چې وعدې نه یې کړی بچي یې کوم دی اندل نو هر کار چې کېږي شاته یې بیک ګراؤنډ کې صحیح اوکې دا زموږ مشرانو ولې ښودو اصل یې ونیو په ګلانو چې دونه خراب کار دی او هغو او خو یو دا موږ څونه نېټه شل زره کاله او چلو دوه زره کاله څونه موږ پولي یو خبر خو راروان دی خو پس را آن آی هیو رایټ ټو آسک اباؤټ مای کلچر وای مای ایلډر وار ګوینګ ټو ایلډر دی دی ول یې ښودو دی ول یې مانو نو زما مطلب دا دی چې موږ لکه په معاشره کې کومې بادۍ دي تا هغه لرکۍ نو ګورې به یې نه چې دا لر کوو که نه یوه ده که لر کوو نه سي چل به کوو درېمه هلکه دا ونې په موږ کې را شروع شوې ده سي چلو زما خپله لور ځنه ما ته خو بل نه وایي چې خرڅه که نه خو ما خرڅه کړې نو خو زما لور ځه زه پلار یې نو ما ولې خرڅوله وجه څه وه نو د هغې وجه دا ده چې په موږ کې ډېر دي سیزنه چې هغې ته که ما تا وایي چې دا بد دی نو ما تا نن چونکې د انګرېز قانون ولید نو موږ وایي بد دی لکه مثلا اوس ته چې زما ادب کمزوری دی نه دی خو نو دا تا 50 کاله مخکې ور اخوا نه اخوا خو چا دا خبرې نه کولې خو نن تا اردو ادب او پارسي ادب او انګریزي ادب دې ولوسه په هغې کښې پوه شه هفت سال نه ده او تنقید دی او دا دی او دا دی نو دلته وایي چې دا نه یې خو امره خو ښه یا موږ هغه شډېره جامې اغوستې خمتا ما ډېره نېټه اغوستې وه او ډګره موږ اغوستو نه دي خو نو دا ځکه نه دي خو چې اوس دا شی مې ولیدو چې دا نه و نو هغه خو ډېر زیات ښه زما د قسمې موږ سکول ته کوي نه ولیو که نه کېتالیس په خدای قرآن کړه په ثابت کلاس کښې چا پرتوګو لکه ټوکي نه و ما ته خیال چې او سازان نه دي ما ته چاي پرون جمعې ورځ وه کابل جومات ورځ یو ملګري ته مې وخندلې هغه را وښکله کور د موږ نه لږ خوا دی وی چې دلته کښېن کېناستو دا خبرې داسې پورې کشمیر جنگ جوړ شو که نه سکولونو کښې حکم وشو چې هېڅ دا چرخونه وښایه چې سړی د نه وویشتو نو څنګه به یې وړئ زخمي مړی به څنګه وړئ
د سنگ بوای چې مخې ته خاطره ده نو دا څه شی دی چې سکاوټ ورته وایي موږ یې په دې پوه کړو نو چې موږ یې په سټریچر کې واچولو که نه لکه هغه ځای نه به یې ګړګړګړ هلکه وویشتو نو په موږ به ستاسو پوه کړو چې څه ورتاو شي که نه نو یو کس ورتاو شو نه به په سټریچر کې موږ یې نور وړ خدای په قرآن دی یقین کې زما داسې یاد چې لکه استاد به د وړو دا په چوڼۍ نه په ته کوڼه دا بوله په ترنګڼې والا که نه ترنګڼۍ ورته داسې که څه موږ ورته ترنګڼې وایو داسې دا لمن به دې خطفت به که نه په ته زموږ نو نه هغه به ولځې وال نو د خدای پاک بنده چې اوس لکه ما هره نمونه جامې ولیدې نو هغه وخت را نېر شي چې هلکه هغه ښه بدې مخی خو پرتوک مې نه و موږ چې به د زیارت چوټي وه په سوات کښې به زیارت ورځ چوټي وه که نه چې موږ به د زیارت په ورځ خپلې جامې وینځلې که نه او موږ به په خوړ کښې په ګټو اچولې نو موږ به د مازدیګره پورې له غټ د ګټ شا ته ولاړو یا ناست وو چې دا وچې شي چې هغونې نورې خو وینم نو زما مطلب دا دی چې ته به یو خپل کسټم مینرز او ټریډیشن دې ته به ته ښه او بد هم ووایې چې پست آف آل یو شوډ ټرای ټو ډیسکس ته راځي کېږي ښه دی بد دی هلکه دا مشران وړې خي اوس ګوره لکه ما تا په مړي پسې خیرات کوو سردختمه وه ماښام وه جومه وه تلین و مینی مینی یو شل کال اخوا یا ابرت سټاپ ودې اوس دا خو دې پښتون بند نه کړو دا ملا بند کړو اوس د هغې نه ښه او بد فیصله خو ملا کړې ما خو نه کړې ما ته خو په میراث کښې پاتې شوې د پلار نه نیکه نه فیکۍ وه ښه نو ته هغې نه دا نوم کښېښودی شې چې یاره دا به په اسلامي طریقه باندې نه و خو اوکې ایګري خو ما چې د واده ډوډۍ په خلکو بنه کړه دې سره خو د اسلام څه نه شتي دا ولې بنه شو یو ملا دلته راغلی وو نو وی چې اسراف وو ما دا چا ورته اسراف کړي ملې ته مې څه بانه بل شی نه دی هغه په وخت زه د حج نه راغلی وم دا ګڼه وه نو ما ورته وی ملې شې تاسو چې زما نه اوس دا ډوډۍ خورې په ما اوس اورېدار کړې نو خدای دې خوار کوي چې سر دی خو حج لته وایم څه واده مې نه و کوچ دل مې نه وس نو دا ولې بیا خو د ټرس نه و بیا ما د ملګرو سترګې واړې زه ما تازه د هغه ځایونه راغلی وم جنګ را ډوډۍ جوړ وی خو لکه دی ما نه پوه دی خو ګډې وړې وی اسراف اوس لکه زه په خپل ځي باندې خیرات کوم واده مانې کوم دا څه شي اسراف خو به الو وي چې یوه زړی مانې کار کوي زه شل پخوم یا بیا نله ما یا تویو ما یا نو که نه ماښام ایسلي څه زه ځان نه دوه زړې وریجې پخوم هلکه څوک پوی خوري چې سپورته به واچوم دا خدای پیداوار دی.